بسم الله الرحمن الرحیم کته غواړی چې په جون کې دی زه مخ کې پرمختګ وکوم یګی انګي بڑھنے کې لیے آپ کو کیا کرنا چاہیے سخه لګدا سیدی چې د هغه سیزونه با د ځان نه لره کوي لومبنی سخه لګدا سیدی په هغه کې یو سو کارا لومبنی تنقید کرنے والے یعنی سوک چې تنقید ډیر زیات کوي یعنی ته یو محفل کې ناست یو سړی سره ناست یا په یو ځای کې ناست یا چرته روانې او ستا داسې تعلقات وي چې هغه په تنقید باندې مبنی وي یا چا سره وي او هغه بار بار پتا باندې صرف اور صرف تنقید کوي ستا د راغورځېدو کوشش کوي نو د هغې انسان نه ځان لرې ځان ساته کامیابی به عمومې نمبر دو حسد کرنے والے حسد انتہائی غٹ گناہ دا حسد کون کی سرا خپل تعلق ساتل انتہائی خطرناک تھی نمبر تین سست لوگ یعنی ناراض خلق ناراض خلق چکم یو غوی سر جتا تعلق ساتے نو خامخا وی تربوزا تربوزے کو دیکھ کر رنگ پکڑتا ہے ہر اثر با پتا باندی کی گی یعنی پا ہر کار کے با پتا باندی ناراستی وی یعنی دنن کار سبا تا پری خودل ندی پکار نو ہر خلق چی ہوئی پا جن کے ناراستی وی یعنی پا جن کے ناراست وی او ہوئی کے دیر زیاد ہر خوبے نوی کم چی پا عام انسانانو کی دا غی نزان لرے ساتل دی نمبر چار غصہ کرنے والے یعنی پا ہر سیس کے غصہ کوي او تا تا قاریږي د هغه نه ځان لرې ساتل دي یعنی چې ته ورته سمه خبره هم کې نو هغه د ډیپریشن انزایټي شکار دی او پتا باندې راغوټه کیږي نو د هغه نه به ځان لرې ساتي نمبر پانچ مطلبی یعنی مطلب کون کې چې تا نه د مفاداتو په دون وخت کې تا سره تعلق ساتي او تا نه د هغه هر وخت ستم وي پا هر کار کې تانه تم ساتي یو کار ته کې او پاګه کې تانه داغه تم وي عام کسو یو عام کار کې او تانه داغه تم ساتي په هر کار کې تانه هغه خپل مطلب لټوي چې کم کار کې مطلب درنه وی لور درنه تختي مطلبي انسان نه بزان لره ساتي نمبر 6 ګناګار یو ګناګار انسان دی په یو ګناه کې مفتلا دی یا ګناهونو کې مفتلا دی هغه به اندغه کوشش کوي چې تا به هغه ځای ته راکاږي یو سړی نشه کوي یو ګناه کوي غلط کار کوي بدعملي کوي زنا کوي هغه سره چې ته په دغه لار باندې روان یې هغه به کوشش دا کوي چې دیم ما سره په دغه سیس کې شامل شي نه هغې نه ځان لرې ساتل نمبر 7 نمبر 8 جوټې لوګ دروغجن دروغجنو خلکو نه به ځان لرې ساتي مکمل بتزان لره ساتي بلې بتزان لره سي دروغجن انسان انتهائي د خدای تعالی خوکون کې بندا نه دی یعنی یو انسان ډیر زیات دروغ وای د خپل ځان د خکول د پاره یا د ځان د یو محفل کې دروان دی کول د پاره یا په یو ځای کې د خپل ایمیج د خکول د پاره هغه بتا تا بار بار څه کوي دروغ بدرته وای انتهائی په یو محفل کې بناستی او استاد را غورځېدو د پاره استاد لاندې کېدو د پاره واغس کوي دروغ وای دغه سو خبرې چې د کامیابی دل غواړي او مخ کې مزل کول غواړي او کامیابی دل غواړي نو دغه سيزونو نه با ډډه کې که چا هم زموږ ویډیو خوښ کړی وي نو نور ملګرو سره لازمی شیر کې چې هغه یې شیر کی ډیره زیاته مننه ما په خپل دعاګانو کې یاد ساتئ دل ویل الله پامان